له کندهار څخه یو بل لوی زیری. کندهار کې د انځرو سوداګر او بڼوال وایي سږ کال په دې ولایت کې د انځرو حاصلات زیات او بیې لوړې شوي دي، چې په کور دننه د ښه بازار تر څنګ ډیره برخه هند او پاکستان ته صادرېږي. په دې ولایت کې د انځرو یو تن سوداګر رحمت الله وایي سږ کال نه یوازې د انځرو حاصلات ډیر شوي، بلکې د تیر کال په پرتله یې په بیو کې هم د پام وړ کچې زیاتوالی راغلی دی. دې زیاتوي تیر کال دغلته یو من انځر په 15,000 پاکستانۍ کالداري پلورل کېدل، خو سږ کال بیا قیمتونه تر 15,000 کالدارو پورې رسېږي. نوموړي وویل پروسه کال د هغه ښه انځرو بیه 15,000 کالداري وه او سږ کال یې د ښه انځرو بیه 15,000 ته پورته شوې. کښته یې په 2,000 کالداري ورکوو. د کندهار انځر هندوستان، پاکستان او نورو عربي هیوادونو ته وړل کېږي. موږ ډېر پخوا څخه هلته خپل مشتریات لرو. بل دا چې د کندهار د انځرو خوند په هیڅ ځای کې نشته. دلته ټوله پروسه په طبیعي ډول ترسره کېږي. رحمت الله غوښتنه کوي چې واکمن حکومت دې هیواد کې دننه او دغه راز نورو اروپایي، آسیایي او امریکایي هیوادونو ته وطني انځرو د صادراتو زمینه برابره کړي. د وچې میوې یو بل سوداګر عزیز الله وایي اوس مهال د پاکستان او هند په بازارونو کې د کندهاري انځرو تقاضا زیاته شوې او زیاتوي چې دوی هم هڅې پیل کړي تر څو یاد انځر له هند او پاکستان سربیره چین او نورو آسیایي هیوادونو ته هم صادر کړي. خو هغه په دې برخه کې د واکمن حکومت مرسته او ملاتړ هم مهم یادوي. د هغه په وینا سږ کال د انځرو درختې زیاتې وي او حاصل یې سم شوی، نو وجه یې دا هم وه چې ژیړی، سپیر غوږی او مرض یې نه دی کړی. په بعضې علاقو کې چې وچکالي وه هلته یې انځر او درختې دواړه اغېزمن کړي، خو په دښتو کې بیا اوبه شته او هغه بیا ښه حاصلات ورکړي دي.